هغه د شاعرانو باندې کله الفاظ راوریږي او کله په الفاظو پسې ګرځي نو یو دوه زنانه په لاره روانې وي زه هم په هغه لاره اتفاقا روان وم هغوی زه نه هم لیدلی نو چا ذکر یې وکړو بلې ورته وایي زه خوارې وي هغه څه خزونک دی ما یې ګوره خزونک څومره ښکلی ټکی دی زموږ په شاعرۍ کې نشته چې کور ته لاړم نو دوه غزلې مې پرې ولیکلې د هغې یو شعر او یو دوه درې شعرونه نور او بیا هغه نظم چې درنه مینه سپکوي ښکلی مې سپک نه لګي هر څه مې لګي خو اشنا مې خزونک نه لګي او بیا مې پې د قصده یو د قاره یو بل غزل هم ولیکه چې ځواني دې هسې هم د ډکه پکه خزونکه دا تنګې جامې مه کوه هلکه خزونکه او په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر په لاس کې تور بنګړی لري په غاړه کې زنځیر د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه خزونکه او د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته میکپ دې مشاهده کړه بې نمکه خزونکه او د هر چا سترګو لام ستا هر اندام پسې تړلی کاواکه نظر غواړي درنه څکه خزونکه او صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم نامه د پښتنو دې کړله سپکه خزونکه